بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. الله تبارك وتعالى جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم تا تسلی ورکوی. مخکې د کافرانو اعتراض او د هغوی شبهه ذکر کړه. دی وایي چې الله تعالی په خپله مونږ سره ولې خبرې نه کوي، یا مونږ ته څه معجزه ولې نه راځي؟ الله تعالی وفرمایل چې دا د مخکې نه دیو د ایمان نه راوړلو لپاره بانې جوړوي. تشابهت قلوبهم، د دې کافرانو زړونه د یو بل سره مشابه دي. مخکینی تاثیرانو به هم دا خبرې کولې. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم به ډېر په دې خبرو پریشانه کېده او خفه کېده به چې ولې دا خلک ایمان نه راوړي او زما خبره نه مني او یقین نه کوي زما په خبرو باندې. حتی چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم به شپه رونوله ټوله، او ټوله شپه به یې په سجده کې تېره کړه او جړل به یې. الله تبارك وتعالى فرمائل ما انزلنا عليك القران لتشقى الا تذكره لمن يخشى. اي پیغمبر موږ دا قران د دې لپاره نه نازل کړ چې تاسو مشقت او تکلیف ملاو شي. او دا شانتي جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم کله د خپل تر په ایمان نه راوړل باندې هم تاسو شو پریشان شو، الله تعالى فرمل إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. اي پیغمبر ته چې چاته وغواړئ هدایت نشي کولی، هدایت خو الله تعالی کوي. نو دلته هم الله تعالی فرمایي چې انا ارسلناك، بېشکه موږ ته لېږلی پیغمبر بالحق، په حق سره د حق د ثابتولو دپاره. فإنك لمن المرسلين، کدا خلک اگر ستا پیغمبری او نبوت نه مني خو ته پیغمبرې، او ستا کار څه دی؟ بشیرن، زیر او خوش خبری ورکوونکی مؤمنانو ته، مسلمانانو ته، موحدینو ته د جنت او د نعمتونو خوش خبری او زیر ورکي. لکه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، او مسلمانانو ته، مؤمنانو ته د نیکو اعمالو اجر او ثواب دا غي خوشخبری او دا غي فضائل و ته بیان کی چې خلک مؤمنان نور هم په نیکو اعمالو طرف ته دا غو شوق پیدا شي. زور فرمای بشیرو ولا تنفرو، تاسو خلکو ته خوشخبری ورکي او زیر ورکي. یسرو ولا تعسرو، تاسو اسانی کوي او سختی مکوي. خلکو ته د اعمالو فضیلتونه بیانوي چې د خلکو جذبه دې پیدا شي او شوق پیدا شي د نیکو اعمالو سره، چې په نفلانکي مزبان په مزبان دومره اجر دی، په نوافلو دومره اجر دی، په فرایض واجبات دومره اجر دی، د روژې دا ثواب دی، د ذکر اذکار د تلاوت په دې باندې الله تعالی څومره ثوابونه ورکوي، اجرونه ورکوي، د هغې فضایل خلکو ته بیان کوي چې خلکو کې شوق او جذبه د نیکو اعمالو پیدا شي. و نذیرا، او یرهونکي کافران، مجرمان، فاسقان، دا
دغه خلق د الله تعالی د قهر او د عذاب ويروي دې خلکو ته د ګناهونو د کفر او د شرک د دې هغه نحوست او د دې هغه وعیدات او په دې چې کوم عذابونه دي سزاګانې دا ورته بیان کوي چې د دغه ګناهونو نه د دغه کفریات او شرکیاتو نه توبه وباسي او آینده ته هم ځان وساتي. ولا تسألوا عن أصحاب الجحيم او ستانه به سوال ونه کړلی شي د جهنميانو په باره کې چې دا جهنم ته ولېتل دي او دا تپوس په دنه کېږي چې تا آیا دې خلکو ته دا دین رسول دی او که نه دی. لکه قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي فلنسألن الذین ارسل الیهم ولنسألن المرسلین خامخا موږ به تپوس کو دا خلکو نه چې هغو ته پیغمبران لېږلی شوي دي. لکه حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالى به زما امتیانو ته وفرمایي چې تاسو زما پیغمبران راغلي او زما دین احتمال تاسو ته رسولی او که نه ورسولی. نو مخکېني امتونه به انکار وکړي چې نه موږ ته خو څوک نه دي راغلي او نه موږ ته چا احکامات رارسولي دي. نو الله تبارک وتعالى به انبیاء علیهم السلام ته وفرمایي چې تاسو دې خلکو ته دین رسولی نه او زما احکامات. نو انبیاء علیهم السلام به وفرمایي چې یا الله ولې نه موږ رسول دی. الله تعالی ته په دې ټولو خبرو باندې علم دی خو حجت او دلیل په خلکو باندې قائم نه دي. بیا داسې ونه وایي چې موږ جهنم تاسو وګورو دا خبره به بالکل ثابته وي. نو الله تعالی به وفرمایي انبیاء علیهم السلام ته تاسو سره تاسو مدعیان نه مدعی به بیا څه پیش کوي گواهان به پیش کوي په خپله دعوه باندې. ولې کله چې دعوه بلا دلیل نه هغه دعوه هیڅ کار نه کوي تشه دعوه. نو نبی علیہ السلام فرمای البینۃ للمدعی گواهان دا د مدعی لپاره دي. والیمین علی من انکر او چا چې انکار وکړو د دعوینا چې هغه مدعی له هیله چې کله مدعی گواهان پیش نکړو نو بیا به مدعی له هیله چا باندې چې دعوه شي دا بیا قسم کوي. نو دا چې قسم وکړو بیا به د اقوال معتبرې د مدعی هغه دعوه به رد شي. دا پیغمبران به ووایي چې آخري امت هغه زمونږ لپاره گواهی ته زمونږ گواهان دي. الله تعالی به امت ته مخاطب شي لکه دویمه ستاره چې تفصیل را روان دی چې تاسو بیا انبیاء علیهم السلام لپاره گواهی کوئ دا امت به وچې او دې پیغمبرانو الله ستا دین رسوله دی دې خلکو ته خو دې خلکو ایمان نه دی راوړی. دغه امتیان به اعتراض وکړي چې دوی ته څه پته دی خو زمونږ نه په زرګاو کلونو باندې وروسته راغلي دي او گواه خو هغه چاته ویلی کېږي چې هغه په عامه باندې موجود وي. الله تعالی به دې امتیانو ته وفرمایي چې تاسو څنګه وایي کوئ یې وو چې یا الله موږ ته کتاب را لېږلی و قرآن مجید او نبی علیه السلام راغلی و هغه ته دې احادیث هم ورکړو په قرآن مجید کې او په احادیث مبارکو کې نبی علیه السلام موږ ته د ټولو امتونو او د انبیاو دا ټول واقعات او تواریخ موږ ته بیان کړي او زموږ صاحب ایمان دی او دا حق او سچ دي موږ په دې وجه باندې گواهی کوو. یا به الله تبارک وتعالی نبی علیہ السلام ته وفرمایي شهادت علی شهادت به وفرمایي وکذلک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شهداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شهیدا. دې په سفارې کې غراش پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل امت باندې شهادت وکړي چې آو زما دې امت رشتہ وې دې صحیح وې. الله تعالی فرمایي ولا تسألوا عن اصحاب الجحیم ثانہ به سوال او تپوس نه کیږي جهنمیانو په باره کې. دغه استاد دی مزاری دادا چې د خاص د توفیق دا دین ټول دنیا ته ورسره د خور شي دا کار دغه دی. نور یو سړی ایمان راوړي نه راوړي په هدایت راځي او نه راځي دا ستا کار نه دی. هدایت په دوه قسمه دی یو ایرات الطریق چې هغه لاره خوول دی سړي ته او یو هدایت توفیق دی هغه چې هغې ته ایصال الی المطلوب ویل کېږي چې ته یو سړی منزل مقصود ته ورسې مثال په توګه ته یو سړي ته دې ځای نه لارو خو د دې چې لاړ شه په هغه طرف راټو شي چې لاړ شي او هغه ځای کې د پلانکي کور دی. دې ته وایي ایرات الطریق لاره خوول د پیغمبر کار هم دغه دی د علماو کار هم دغه دی او یو ایصال الی المطلوب داره چې ته یو سړی را شه او ستانه ته کوم سړي پلانکي کور کوم ځای دی او دې د لاسه ونیسي او روان شي وکړه او د هغه دروازې لې بوځ او بیا د هغه سره میلاو کړي. دې ته ویل کېږي ایصال الی المطلوب دغه کار د الله تعالی دی. کوم ځای کې چې الله تعالی پیغمبر ته وایي چې ته لاره ښوونکی ته هدایت کوونکی دا یې مطلب هم دغه چې لا خلکو ته صرف لاره ښایي
او کم ځای کې چې الله تعالی د هدایت نه کړه چې ته هدایت چاته نشي کولای. قرآن کریم کې داسې الفاظ استعمال شوي یو ځای کې الله فرمایي چې ته هدایت دی او بل ځای کې الله فرمایي ته هدایت نشي کولای. دا دغه ځای اشکال پیدا کېږي یو ځای کې الله تعالی فرمایي ته هدایت کوونکی هر پیغمبر موږ لېږل دی هدایت کوونکی او بل ځای کې الله تعالی فرمایي چې ته هدایت نشي کولای پیغمبر ته. دا دواړه خبره خو نه دي نشي دا هغې دغه معنا ده چې څوک د قرآن په مطالبو باندې په تشریحاتو باندې پوهېږي که نه هغه ته په دې تعارف نه راځي. دغه کوم ځای کې چې الله تعالی وایي ته هدایت کوونکی دی نو مراد دغه اولنۍ معنا ده چې ته صرف لاره کوې خلکو ته او کوم ځای کې چې راغلی چې الله تعالی فرمایي ته هدایت نشي کولای د دغه هدایت نه مراد ارسال الی المطلوب دی چې هغې ته هدایت توفیق ولګېږي. ولا تسأل عن اصحاب الجحیم ولن ترضى او هیڅ کله به خوشحاله نه شي عنک الیهودستان یهودیان ولن نسوارا او نه نسوارا د دین سخت دشمنان چې دي هغه دا یهودیان دي په دې کې دا ضد او عناد دا ډېر پروت دی او نه به نسوارا ستا نه خوشحاله شي حتی تر دې پورې تتبع ملتهم چې ته تابعداري وکړي د دوی د ملت او د دین د دوی اتباع وکړي. دوی ملت څه دی؟ دوی د خواهشاتو اتباع کول دي. هغه پورې تا پرېږدي نه تر څو پورې چې ته ګمراه کړی نه یې او خپل ځان ته اړولی نه یې. د دې وجې نه یهودیان په دې خبره کې لګیا دي چې مسلمانان بې دینه دي د هغې لپاره دوی مختلف کوششونه کوي او آلات ایجاد کړي دي او دغه شانې روپۍ پیسې هم په دې باندې خرچ کوي. قلت ورته ووایه ان هدى الله بېشکه هدایت د الله تعالی والهدى همدغه هدایت دی په حقیقت کې چې هغه دین اسلام دی عقیده د توحید ده. ولئن اتبعت او که تا تابعداري وکړی پیغمبره بالفرض والتقدير پیغمبر د خپلو خواهشاتو اتباع نه کوي نو د بل د خواهش به څه اتباع وکړي. خو دا موږ او تاسو ته وایي که تا تابعداري وکړه ای مخاطبه اهواءهم د خواهشاتو د یهودیانو بعد الذي وروسته د هغه نه جاءك چې راغلی تا ته من العلم علم چې هغه آسماني علوم دي قرآن او حدیث دي ما لکه نه به ستا لپاره من الله سوا د الله تعالی نه من ولي څوک دوست ولا نصير او نسوک مدد کوونکی د قیامت ورځ د الله تبارک و تعالی د قهر عذاب نه خلاص کی. وس دا یهود او نسوارا چې د نبی علیہ السلام خبره نه مانی او اتباع نه کوي او خوشحالی کیتی نو آیا ولې دوی سره علم نشته؟ نه علم و سره شته او ښه پوهېږي خو دا د ضد او د عناد د وجې نه. وس الله تبارک و تعالی په دې ځای کې د اهل کتاب و یهود و نسوارو کې چې کوم حق پرست خلک وو داغو صفت بیانوي. لکه بل ځای الله تعالی فرمایي لیسو سواء دا ټول اهل کتاب داسې نه دي ټول گمراه او بېدینه نه دي. منهم امة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون په دې کې ښه خلک شته چې ایمان یې راوړلی حق پرست دي لکه عبدالله بن سلام رضی الله تعالی عنه. الله تعالی د هغه حق پرستو بیان کوي فرمایي الذين آتیناهم الكتاب چې موږ ورکړل دي هغوی ته کتاب تورات او انجیل ورته موږ ورکړل دی. یهود او نسوارا یتلونه دوی تلاوت کوي د دې کتاب حق تلاوته څنګه چې دې د تلاوت کولو حق دی او د تلاوت کولو حق څه دی؟ اداء الحروف من مخارجها مع صفات اللازمه والعارضه دې ته ویل کیږي د تلاوت حق ادا کول ادارة تجويد تعريف هم دي قرآن الكريم حروف أو ألفاظ دخل مخارجنا أدا كول ده صفات عارضي أو ده صفات لازمي سرا ده تجويد وي لكي فدغة انداز باني قرآن ويل ده قرآن الكريم ده ألفاظ حق ته نذا پا مسلمانان باندي پتول مسلمانان ده قرآن الكريم أولاني حق چه ده آغا ده قرآن صحيح ألفاظ كي تتول ده مجاوز قارنا دا اولنۍ فریضه ده. او نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي اقرا القرآن بلسون العربی و اصواتها تاسو قرآن کریم د عربو په طرز باندې وای او د هغوی په اوازونو باندې و ډېر کته بعض خلک به داسې وي چې هغه به د قرآن الفاظ وایي تلاوت ته کوي خو صحیح بینا ادا کوي د قرآن کریم الټه په هغوی باندې لعنت وایي رب قارئ یقرا والقرآن یلعنه. نبی علیه السلام فرمایي ډېر ځلې داسې د قرآن تلاوت کوونکي به وي د قرآن تلاوت به کوي قرآن لیکن قرآن کریم اوته په هغو باندې لعنت شي او بد وایي. دغه شان نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې تاسو خپل اوازونه په قرآن کریم باندې ښایسته کوي
اولئک دا خلق یؤمنون به دی ایمان راوړي په دې کتاب باندې و من یکفر او آسوک چې انکار وکړي کافر شي به په دې باندې د قران نه انکار وکړي فاولئک پس دا خلق هم الخاسرون دی ځان او